مونږ کوو د دې لپاره پلان پروفایل پروډکشن کوو. صحیح شوه. کوم پلان پروفایل دی هغې پروډکشن کوو. هغې لپاره به فرست مونږ راشو آوټپوټ مینیو ته او د دې به ویو فریمز جوړ کړو. کریټ ویو فریمز ته سو 3D پروجیکټ ته اتوماتیک مونږ وایو چې د 0 اډي نه تر اخري اډي پورې مونږ سره جوړ شي. صحیح شوه. شیټس پلان اینډ پروفایل شیټس وي مونږ سره صحیح ده. الانګ الاینمنٹ روټیټ ټو نارت مونږ وایو چې الانګ الاینمنٹ چې کوم دی مونږ سره د پلان پروفایل پروډکشن جوړ شو او A1 سایز چې کوم دی مونږ سره الانګ الاینمنٹ څه وایي؟ الانګ الاینمنٹ دا دی چې دا کوم شیپ کې تا ته ښایي که نارت ته مونږ راوکړو نو نارت کې به دا شانتي کریټ کېږي. الانګ الاینمنٹ به داسې کریټ کېږي. دا کومه ارګنایز چې دا همدا کوي او په هر یو الاینمنٹ کې صحیح. پلان پروفایل مونږ دلته واغستل. دلته به مونږ واخلو په دې کې کوم ټمپلیټ دی کوم سایز دی د پرنټ دپاره هغه مونږ اغوستی شو. A0 اغوستلی شو یا مونږ A1 واغسته. صحیح شوله. دا سایز پرنټ ښه راځي. A0 غټ دی پلاټر باندې پرنټ آوټ کېږي. A1 د هغې نه بیا ورکوټی دی لکه A3 پرنټ دی دا نه A3 سایز د دې نه جدا دی. او دا A3 نه ورکوټی دی که غټ دا غټ دی. A0 د ټول نه غټ دی. بیا ورپسې A1 دی بیا A2 دی بیا A3 دی بیا A4 دی. صحیح شوله. اوس دلته ویو فریم ګروپ ته به مونږ راشو او ویو فریم ګروپ ته مونږ ورکړه ویو فریم ګروپ 7 صحیح ده. ویو فریم نوم هم ورکړه ورته 7. میش لاینز چې کوم دی مونږ سره ML لاینز 7. میش لاین څه ده؟ میش لاین ورکړه چې کله ویو فریم جوړ شي بیا زه تا ته بینډ چې کوم دی مونږ دې کې پلان پروفایل شیټس الیویشنز اینډ سټیشنز اخلو. صحیح شوه. دا یو بینډ سیټینګز مونږ بیا دې ځینې کولی شو. که ته دې سره کټ ډیټا میټ کې فل ډیټا واخله لکه مخکې ډایګرام هغه واخله هورزنټل جیومټري واخله او سوپر الیویشن واخله. ٹھیک شو. اپلائی اوکے. کریٹ ویو فریمز. د دې ویو فریم موږ سره کریټ شو. دې ته څه وایي ویو فریم. د دې پورې به یو شیټ راځي. دا یو چې کوم ریکټنګل دی دا بل دویم شیټ دی دا دریم شیټ او دا څلورم شیټ. ویو فریم 7 میش لاین موږ سره دا میش لاین دی دا یو دا سپین کلر په درې نه څلور دي څلور شیټو کې به جوړېږي. میش لاین 1 ایټ سټیشن 0+514 او نیکسټ شیټ نمبر چې کوم دی. صحیح شو. اوس موږ دلته رالو کریټ شیټس. صحیح شو. کریټ شیټس کلیک کا ویو فریم ګروپ 7 موږ اغوستی دی. شیټ نیم هم ورکړل ورته 7 شیټس دي. صحیح شو. او نارت ایرو موږ دې کې دا یو نارت ایرو دا نیم دا چینج نشي ورکولی. ولې نشي ورکولی چې خو د کوم پروجیکټ چې شیټس وي هماغه نوم به ورته ورکړې. او دلته کې موږ سره کوم فولډر کې ته شیټ سیف کول غواړو نو دې ځای کې به سیف کېږي. صحیح شو. پروفایل ویو 3D پروجیکټ دی موږ سره. صحیح شو. که پروفایل ویو سیټینګز کې نو دې ځای نه بیا دوباره سیټینګ کېږي. ډسپلی آپشنز چینج کې. صحیح شو. دا ډیټا بینډز دي موږ سره. صحیح شو. الیویشنز به موږ فرست د دې یو واخلو. سرفیسز دې دوه جوړ کړي دي پکې که څنګه یو بل باندې ما په همدې پروجیکټ باندې بیا سره کار کوم ورسره او کې نه راغلی ټماټو واخله بس.
صحیح شو شیټس کریټ شو اوس یو شیټ اوپن کړه صحیح شو السلام علیکم هلو خیر دی جی جوړې خیریت دی هلو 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 صحیح شوله دا شیټ مونږ سره چې کوم دی د دې کریټ شو د کیسه دي د لاندې ټیبل دا اوس مونږ سره چې کوم دی د دې ته پلان وای او دې ته پروفایل وای خو دې کې اوس مسله شته که نه ګوره په دې به مونږ کلیک وکړو دلته به ګوره تاسو سره دا آیکن راشي په دې لاین چې کله کلیک وکړو هلو وعلیکم سلام زه درته کال کومه ښه بیا درسره خبرې کومه او لږ څه کار دی هغې کې شروع یم بیا درته کال کوم ښه اوکې صحیح شو السلام علیکم صحیح شو انلاک شو بل پروجیکټ باندې جاسین صاحب کار کوو دغسې کټ فل ټول لکه دغسې ټیبل اپ کې جوړ کړه ته دې پروجیکټ کې مې جوړ کړه دې کې به ډېر کم راشي هر څه کې شو کړي کټه شو کړه فل هر څه دا شته که نه ګوره کټ فل هر څه دې کې شته را ریډي ښودلي که نه هر شیټ کې مکسیمایز ته راشه دغه دا ون شیټ اوپن شو که نه اول شیټ اوپن کړه دا لومبی شیټ دی دا لږ غټ کړه صاحب دغه کې لږ دغه مساله ده ماته لکه دغه دواړه دغه درې وکړي دا خو اوس خیر دی د دې هغه سیټینګ نه شي
اوس ګوره دې پروجیکټ کې مونږ د پروجیکټ نیم وغیره ایډیټ کوو صحیح شو نو دا مونږ دې کې څنګه ایډیټ کوو دلته راشه ایډیټ اټریبیوټس ته صحیح شو اټریبیوټس کې مونږ سره دا دی پروجیکټ نیم civil 3D project صحیح شو project address صحیح شو address 2 ته حاجت نشته دی صحیح شو دا ویلیو د دې 0 کا صحیح شو دا project address 3 دی 0 کا project name civil 3D project زنیس کا کوم روټ ته دا نو date and time او scale موږ سره 1:1000 دی کنه اپلای کا اوکې وګور چې کوم نیم ستا دې ته ورکړل هغه بدل ته ډایرکټلی اپلای شي صحیح شو دا پروجیکټ مثلا تا جوړ کړی ته غواړې خپل نوم ورکړې بالکل هر څه پکې ورکولی شي همدغه کېږي که نه ګول د پروجیکټ نوم مونږ ورکړه لکه ولې کې پریپیر باید دې ځینې مونږ ورکولی شو دا ټیکسټ آپشنز دي سایز لږ کمول غواړي فار ایگزامپل 3 دی واغستل یا ټیک شو نو دا کم شو داسې لکه خپل نوم ورکوي یاسین صاحب لکه هیډر او فوټر باندې نه ده په هغه کې دا څه دی دلته کې فارم نیم اینډ ایډرس چې کومه کمپني ده د هغې ایډرس هغه دلته کې ایډیټ کېږي دا سمپل ټیکسټ کمانډ سره هم دغسې شي کوم چا چې پریپیر کړی لکه دا سیول پروجیکټ چې پریپیر چا کړی هغه دغه نامه څنګه ورکوي دې ځای کې په هر پیپر کې باید راشي دا به د هر یو لیاوټ ته خپل ورکوي که نه اوس دلته کې ورکړه یاسین څنګه پکې نوشته کوي دې ځای کې نه بل ځای کې په پیپر کې باید راشي په ځای کې نو دلته راځي په پیپر خو هم دلته دې سایډ کې راځي که نه په دې کې ودننه نه راځي خیر مالته راځي خو زه هم وایم چې مالته راځي په کوم ځای کې به څنګه ایډیټ اټریبیوټس ته راشه ایډرس لاین 2 دی دې کې ویلیو ورکړه prepared by چا چې پریپیر کړی دی صحیح شو فار ایگزامپل شاید صحیح شو دلته کې ټیک شو لکه نه دا موږ سره څه شو کرا سیکشن شیټس چې کوم دی کوم پلان پروفایل شیټس دي او کټ او فل لپاره یاسین صاحب چا ټیبل جوړه تا بیا جوړ کړ کوم ټیبل چلان دی په هغه باندې هغه چې بل پروجیکټ کو د سر نه ای کې برته به دوباره وکم دې کې اوس نه کېږي دوباره چې کوم تا مخکې ورکه پروجیکټ وګورئ یاسین صاحب یو ورځ کې وکړو کې به یو ورځ کې ختم وي ان شاء الله یو غنټه کې صحیح شو دا موږ سره پلان پروفایل پروډکشن چې کوم دی